نو عبد الله د مکه مکرمه په فتح کې حاضر وو خو جنگ یې ندی کړی او د مکه مکرمه تر فتح وروسته بیا هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره د خپل پلار په ملګرتیا د حنین و غزات ووتی. تاسو وګورئ د دغه کوچنیوالي څخه جنگونه او غزاوې په خپلو سترګو ویني، تجربې حاصلوي، نو د رسول صلی الله علیه و آله وسلم او خپل پلار سره د حنین و جنگ ته ووتی. هلته هم د خپل پلار پهلوانی او قهرمانی ولیده. تاسو ته معلومه ده چې د حنین د غزا په شروع کې مسلمانانو ډیر سخت شکست وخوړی او د میدان جنگ څخه ټوله پر شا ولاړه. د رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره په میدان جنگ کې څوک نسو پاته، فقط سل نفر اصحاب کرام د رسول صلی الله علیه و آله وسلم پر شاوخوا پاته و چې جنگ یې کاوه. په دغه سلو نفرو کې یو هم زبیر ابن العوام د عبدالله رضی الله تعالی عنهما پلار و. نو عبدالله دلته د خپل پلار جنگ او قهرمانی ولیده او ویلیده چې د پلار و چې پر مالک ابن عوف یې حمله وکړه، هغه مالک چې د هوازن د لشکرو مشر او قومندان و او هغه ته شکست ورکړي. نو عبدالله د کوچنیوالي څخه په جنګو کې اشتراک کاوه او د جنگ واقعات یې په خپلو سترګو لیدل. بل دا چې عبدالله که څه هم په عمر کم و خو د رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره د حج د ملګرتیا شرف حاصل کړی دی. عبدالله د رسول صلی الله علیه و آله وسلم سره عمرې ته هم تللی و او حجة الوداع ته هم ورسره ولاړی. نو ځکه په وروسته کې به خلقو ته د حج په مناسکو او احکامو کې کمه اشتباه یا اختلاف پیښېدی و عبدالله ابن زبیر ته به مراجعه کول، ځکه هغه د رسول صلی الله علیه و آله وسلم افعال په خپلو سترګو لیدلی و. څرنګه چې عبدالله رضی الله تعالی عنه اوږد ژوند کړی دی، د وفات په وخت کې عمر 30 کاله و، نو د رسول صلی الله علیه و آله وسلم تر رحلت وروسته 30 کاله ژوند کړی دی او د دغه ډیرې مودې په تیرېدو سره احیانا د مناسک په احکامو کې به په خلقو کې اختلاف پیدا کېدی. نو ابن زبیر رضی الله تعالی عنه د خلقو حکم او مفتی و، ځکه ده د رسول صلی الله علیه و آله وسلم حج او د هغه حالات په سترګو لیدلی و. کم وخت چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم رحلت وکی او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره بیعت وسو او بیا د ردت جنگونه شروع سوه، د دغه جنگو د قهرمانانو او فاتحانو څخه یو هم زبیر رضی الله تعالی عنه. کله چې د ردت جنگونه پای ته ورسېده او بیا د شارو فتح کېدل شروع سوه، هغه داسې چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د فارس د جنگ د پاره دوه لشکره عراق ته ولېږل، چې په هغه وختو کې عراق هم د فارس د حکومت تابع و، حتی د فارس پایتخت هم په عراق و. نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه دوه لشکره د فارس سره د جنگ د پاره و عراق ته ولېږل، چې د یوه لشکر قومندان مثنى ابن الحارث الشیباني رضی الله تعالی عنه او د بل لشکر قومندان خالد ابن ولید المخزومی رضی الله تعالی عنه او څلور لشکره شام ته د روم او قیصر د جنگ د پاره ولېږل، چې قومندانان یې ابو عبیده عامر ابن الجراح، شرحبیل ابن حسنه، عامر ابن العاص او زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنهم اجمعین و. کم وخت چې دغه د مسلمانانو لشکرو ولیده چې د روم پاچا هرقل د دوی د جنگ د پاره ډیرې لوی لشکرې راولېږلې او په یرموک کې سره یوځای سوې، مسلمانانو ویل موږ باید څلور لشکره نسو چې سره پاشلی یو او په جلا منطقو کې مو اړولی وي. نو یې اتفاق سره وکړي چې ټوله به یو لشکر سو او دغه څلور قومندانان به په نوبت سره د دغه لشکرو امیر ټاکل کیږي. او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته د روم د لشکرو د ډیروالي حال ولېږي. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا لازمه وبلل چې خالد ابن ولید باید عراق پریږدي او په شام کې د مسلمانانو کومک وکړي. نو خالد رضی الله تعالی عنه د عراق څخه و شام ته ولاړی او هلته د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په امر د یرموک د جنگ قومنداني پر غاړه واخیست.
او دا هغه اول جنگ دی چې عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه پاغه کې په جنگ کولو سره اشتراک کوي. معركه اليرموك چې ډیر سخت او شدید جنگ وو او د هجرت په 14 کال کې پیښ شو چې د عبد الله عمر هم 14 کال وو. په دې جنگ کې ډیر زیات پلکو رومیان د مسلمانانو د مقابله لپاره سر راټول شوی وو. حتی چې و د مسلمانانو وویل ما اكثر الروم وما اقل المسلمون، يعني روميان سونه ډیر دي او مسلمانان سونه لږ دي. مگر خالد رضي الله تعالى عنه منع کی ول بلکې داسې وایه چې مسلمانان سونه ډیر دي او روميان سونه لږ دي. په حقیقت کې لشکر په ایمان کامیاب کیږي نه په عدد. نو په یرموک کې د مسلمانانو او روميانو په مابین کې جنگونه شروع شو خو یو هم پر هغه بل نه کامیاب کیږي. یو ورځ د ورځو زبیر ابن العوام رضی الله تعالی عنه غوښته چې مسلمانانو ته د کفارو د لشکر وزن، استعداد، قوت او همت وښکاره کړي او د مسلمانانو روحیات قوي کړي. نو یې په خلقو کې نارې کړه څوک پر مرګ بیعت کوي؟ د مسلمانانو د لشکر څخه څو نفره پهلوانان راووتل چې ډېر لږ نفر وه. زبیر رضی الله تعالی عنه د روم د لشکر پر طرف ورهی کړه او پر هغوی یې حمله وکړه. ډیر شدید جنگ شروع شو تر داسې اندازې چې ټول هغه مسلمانان چې د زبیر رضی الله تعالی عنه سره ملګري وه شهیدان سوه. بېله زبیر رضی الله تعالی عنه څخه بل څوک نه سوه پاته. زبیر رضی الله تعالی عنه